مليون كرور بقى شريف قاعد ايه جرأ بخل جت مرض دي او بيا بخل دير خطرناك تي تشكل الشريف ده الله په دين کې شي تاسو کوم مسئله ذکر کړه کنه دا اوس دا سړی د الله په دین باندې بخیل دی بزانی لګی په بچوی م لګی خو د الله لپاره نه لګی دا بیا بل مرض دی الله دې تی مونږ ساتي نو نعمتونه چې کوم الله در کړی دي دا دې څه شي تاره دي شي واعتدنا للكافرين عذابا مهينا او تیار کړی دی مونږ د کافرانو د پاره عذاب سپکون کې ګوره الله وی پټی فضل د الله دی کی ګوره دنه دا خبرم راځي د چې ته د چا نه تپوسو کې چې څنګه او د ښې کار ماری رواني ښه برابر او داسې به دا په دې مخ به یو چلو کی او هغه یو با ته به لاس نیسي کې چې الله که راولېږي چې زه راونیسم یعنی دا فضل او نعمتونه د الله پټول دي هغه کار دي شتي الحمدلله حالات څنګه دي الحمدلله صحت دي څنګه الحمدلله هر څه برابر دي د الله رحمتونه دي د الله رحم دی کرم دی د الله د نعمتونو چې شکر ادا کوې اقرار یې کوې الله به د نعمتونه ډېر کړي او دا چې شکوي شکایتونو د دروغو کې که نه الله به دې یو ورځ په رښتیا داسې کړي والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس او هغه کسان چې خرج کوي مالونه خپل دپاره د ښودنې د خلکو اوس د ریاکارو خبره شروع کړه ولې مخکې وایي چې مال ولګوئ اوس وایي چې مال لګی نو ریاکارو خلکو نه به ځان ساتي هغوی د ریاکارۍ دپاره لګوي ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر او ایمان نلری پا اللہ و نپور زرستنی داد بخیلان و خلکم صفت تے بخیل سرائم گره مال نلگی ہاں یوزی کی لگی چی کلے پکی اریا کاری سو کی بیا سو کی صفت کی تدا بخیل سڑی بانی امتحانو کزا ځان له کمره کې ناسې تو ته دې یو خبرې ووایه چې یاره داسې کور غواړي دا کور غواړي دا او ځان دې لرې ساته که ګزار د باندې کوي چې ته دې بچې بیا داسې کار وکړه چې خلک راجمه شي ډېر شي او کیمرې دې لګېدلې او چې دې ویډیوګانې روانې دي او دا ته اوس ده ته دا حقه خبر وکړه کومه چې دې پرون ده ته کړې او کیدای شي چې دې پکې یو 5 روپۍ زیاتې درکړي ولې ریا کاری د پاره دم د الله د پاره نه دي ځکه چې د الله د پاره چې در کولې د باسل بخل نه کولو د پرون در کړې د باغ تیار کې در کړې د به د کمرې په چار دی په کمرې په چار دیواری کې د نه در کړې خو چې نن خبره در احکار کې دوراله نه دی بیا ګرم ګرم کی او بیا افسوس دی چې راهکار کې ریا کاری خو اسیم کې نو چې راهکار کې او ریا کاری کې بیا لسړې سم سور کی نو دا یو نیم به وینه مونږه ویډیو لیدلې ده دا زه ورکوما ته چې الله دې دې غره دې سره سره وباش او زما دې طرف نه خو به خیر شړی زما دې طرف نه 500 روپۍ والے روپۍ 500 الکه مونږ وی چې کې بردا و دا غره ته به کار کې سمګټ کار وکي اخیره کې یې 500 روپۍ والے نو روپۍ او به 500 نو د ریاکاری د بخل سره تعلق دی الله دې موږ د دوانو نه ساتي ومن یکن الشیطان له قرینا او هغه څوک چې شي شیطان د هغه ملګری فساء قرینا نو بد دی دا ملګری اشاره دی ته چې بخل او ریاکاری او تکبر دا درې خویونه په هغه چا کې چې شیطان د هغه ملګری شي وماذا عليهم لو آمنوا بالله او سنقصان بوي دويتا يا او سزرر بوي بدوي باندي لو آمنوا بالله واليوم الآخر كإيمان راولي ودوي بالله وقور زرستني وأنفقوا مما رزقهم الله
او خرچه کړي وي دا مالونو نه چې ور کړي دوی ته الله وكان الله بهم عليما او دی الله په دوی باندې پوها مهربان رب دې ګور وی چې د دې په ځای د دوی چې ایمان نه دی راوړی که د دې په ځای دوی ایمان راوړی وی او د دوی چې بخل کوي که د دې په ځای ایمان لګولی وی او د دوی چې ریاکاري کوي که د دې په ځای دا مال خالص الله له لګولی وی نو الله وایي څه نقصان به دوی ته میلاو شوی نقصان پرېږده فایدې به وی هغه مال ګوره هسې هم ولګېدو سوچ کوی ګوره مال ولګېد او سبحان الله مال دی ولګو ځان دې ستړی کړو او جهنم ته د تلو یو لار دې ځان له جوړه کړه څومره لویه بدبختي ده یو سړی دی مال یې ولګو ریاکاري کوي کنه د الله دپاره یې نه لګوي نو مال یې هم ولګو تکلیف یې هم وکړو د عذاب یو لار یې هم ځان ته اسانه کړ نقصان او سراسر نقصان ها یو سړی را ولګېدو مال یې د الله دپاره ولګو ځکه چې ایمان یې په الله باندې د آخرت باندې ایمان مضبوط دا سوچ مه کوه چې د تاوان وکړو سورې بقره کې تیر شوي دي د دې مثال دی وږي دی چې د یو دانې دی چې د هغې نه څو وږي راووتو اووه او په یو کې سل دانې دي نو اووه سوه شو او دې څه پسې بیا څه